بلال احمد بلال سے تبلنا ور کوما او بسم الله فکر من سے ابتزان چمتو ساتي پسي بلال نوي پاکستان دي دي کي نوي تجربي دي دا نوي پاکستان دي دي کي نوي تجربي دي پدي کي د رقيب پسي نه بار نظران ساتا نشي ټول گوا خدا عمر کو تيادت دي نشي ټول گوا خدا عمر کو تيادت دي نشو کي گرانا صرف د نسوار نظر ساتا مانا غزل دې چې هر څوک د ګډ غونډې اعلان ساتم بیا هم پر څوک مان ساتم هر څوک د ګډ غونډې اعلان ساتم بیا هم پر څوک مان ساتم زه چې در په در خاورې په سر یو ما ځکه چې بې سره رقیبان ساتم زه چې در په در خاورې په سر یو ما ځکه چې بې سره رقیبان ساتم سم لکه د بم گزار راوګورې نور به ترې په ډډه ډډه ځان ساتم سم لکه د بم گزار راوګورې نور به ترې په ډډه ډډه ځان ساتم زه به په دنیا څنګه خراب شم خوله باندې کلمه دکې قرآن ساتم زه به په دنیا څنګه خراب شم خوله باندې کلمه دکې قرآن ساتم دغه مې د ژوند د تېرېدو وسره کور کلی او نبې ټکه خان ساتم ویلې دا تنخوا لیونی شوې دی داسې